دا دل شان پاتم دان دی ستن کے تن کے زلمی دی خائستان تا بولان دی خائستان تا بولان دی پا ارون ور گڑی گی دا دل شان پاتم دان دی ستن کے تن کے زلمی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. درنو اوریدونکو، موږ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه هله کولی شو چې په خپلو عملونو کې او په خپلو کړنو کې اخلاص ولرو. عملونه زموږ د الله لپاره وي، په هغه کې ریا نه وي، ځکه الله رب العزت به د هغه عمل په اړه له موږ سره څنګه معامله کوي چې زموږ په هغه عمل کې ریا وي. د ریا له امله به زموږ عملونه څنګه محاسبه کیږي؟ دا ډیره مهمه پوښتنه ده. تاسو ښه ورته غوږ شئ چې علما یې په اړه څه وایي. الله رب العزت په یو قدسی حدیث کې فرمایي: انا اغنى الشرکاء عن الشرك، زه د شرک په شریکانو کې تر ټولو بې نیازه یم. آیا د دې معنی دا ده که څوک په خپل عمل کې د یوې شیبې په اندازه هم شرک وکړي نو ټول عمل یې فاسدیږي؟ نه، داسې نه ده. دا د الله د رحمت د پراخوالي یوه نښه ده. خو څنګه په دې باندې ځان وپوهوئ؟ که د یو کار په اصل او اساس کې د شرک وکړه او په هغو کې دې له سره اخلاص ونه که، یعنی یو کار دې صرف د دې لپاره ترسره که چې خلک دې وویني، دغه شان عمل به هیڅ ثواب ونه لري. نه یوازې چې ثواب به نه لري، بلکې کبیره ګناه هم ده چې د الله د غضب لامل کیږي او د ریا تر ټولو ناول دی. نو له همدې امله قدرمنو اوریدونکو، په خپلو عملونو کې له الله پرته د بل شریک له جوړولو څخه تاسو منه کوم. همداراز ستاسو ته دا سپارښتنه کوم چې له خپلو کورونو څخه په دې نیت مه ووزئ چې خلک مو وویني. تاسو ته وایم خویندو، حجاب د دې لپاره مه اغوندئ چې له خپلو ملګرو سره سیالي وکړئ او ځانونه لکه د هغوی په شان جوړ کړئ، بلکې د الله لپاره حجاب وکړئ. د دې لپاره وکړئ چې زه یوه مسلمانه مور یم، زه یوه مسلمانه خور یم، زه یوه مسلمانه ښځه یم. الله راته د اسلامي حجاب امر کړی، زه اغوندم، د سیالي لپاره یې نه اغوندم. همدارنګه اوښکې د دې لپاره مه تویوئ چې خلک تاسو د عاجز، متقی او پرهیزګار په نومونو سره یاد کړي، هسې نه چې دغه کارونه د خلکو د لیدلو لپاره ترسره کړئ او په آخرت کې به ستاسو لپاره هیڅ کم اجر نه وي. له خپلو ځانونو سره فکر وکړئ، ستاسو عملونه د چا لپاره دي؟ که تاسو خپل عملونه په دې نیت ترسره کړل چې خلک مو وویني، نو دا مطلقه ریا ده، ستر خطر او ستر ګناه ده. خو که د یو عمل د جریان په ترس کې ستاسو نه ریا وشي، نو د الله رب العزت معامله به د دغه عمل په اړه څنګه وي؟ د بیلګې په توګه، یو څوک په اصل کې د الله په خاطر له خپل کور څخه راوزي او په تحصیل او په درس پسې ځي، خو د تحصیل او درس په جریان کې ریا د هغه په وجود کې نفوس پیدا کوي. له ځانه سره وایي کاشکې چې فلانی اوس لیدلی وای، او یا په دعا کې خپل غږ اوچتوي تر څو خلک له خپلې تقوا او پرهیزګاري نه خبر کړي. نو د دغه شان عمل په اړه به د الله معامله څنګه وي؟ علما کرام په دې اړه ډیره په زړه پورې خبره کوي. هغوی وایي چې دغه عمل به په تسویه حسابیږي. تاسو به نه پوهیږي چې له تسویه حساب نه به څه مقصد وي. تسویه حساب دې ته وایي که په یو عمل کې هم ریا وي او هم اخلاص،
نو بیا سره پرتله کیږي که د ریا په نسبت اخلاص زیات و، نو له اخلاص نه ریا کمیږي. هر څومره اخلاص چې پاتې شو د هماغه په اندازه ثواب او اجر ورته رسیږي. او که د اخلاص په نسبت ریا زیاته وه، نو له ریا نه اخلاص کمیږي. او هر څومره چې ریا پاتې شوه، نو د هغو په اندازه به د قیامت په ورځ بنده ته جزا او سزا ورکول کیږي. مخکې چې ما د الله رب العزت د پراخ رحمت یادونه وکړه، له هغو څخه مې مقصد د الله پاک همدغه مهرباني وه چې په لنډه شیبه شرک او ریا ټول عمل نه فاسدیږي. دا باید ومنو چې زموږ رب په موږ ستره مهرباني کړې ده. له ځان سره فکر وکړئ که په همدې لنډه شیبه شرک او ریا سره زموږ ټول عمل فاسدیدلی، نو بیا به مو څه کول؟ که خبره همداسې وای چې په لنډه شیبه ریا سره عمل فاسدیدلی، نو بیا به هیڅ مخلص بنده په دنیا کې نه وای. تر هغه وخته پورې چې د خپلو عملونو په ریښه کې اخلاص ولرئ، د خدای په خاطر کار وکړئ، د خدای په خاطر جومات ته لاړ شئ، د خدای په خاطر حجاب واغوندئ، نو تاسو ته به پوره اجر او پوره ثواب درکول کیږي. خو که د خپلو نیکو عملونو په منځ کې درنه یوه غلطي وشي، غلطي یعنی ریا درنه وشي، نو ستاسو د نیک عمل له اجر نه به د ریا په اندازه نیکي کمه شي، او د پاتې نیکیو په بدل کې به درته اجر پوره پوره درکړی شي. نو په دې توګه هڅه وکړئ چې په خپلو عملونو کې د شونتیا تر حده ریا کمه کړئ، او یا یې بیخي له منځه یوسئ. ځکه الله ربالعزت فرمایي: فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره. بیا چې چا یوه ذره قدرې نیکي کړې وي وبی ګوري، او چا چې یوه ذره قدرې بدی کړې وي وبی ګوري. نو که په خپل عمل کې تا ریا کړې، عمل دې په اخلاص شروع کړی خو تا نه پکې ریا شوې، هغه د ریا په اندازه به ثواب درنه کم شي. څومره کې چې مخلص وې، د هغه په مطابق به تا ته ثواب درکول کیږي. کوشش وکړئ چې په خپلو عملونو کې د سره ریا ته ځای ورنه کړئ. ښایي زما په خبرو تاسو ته ویره پیدا شي، او ښایي په تاسو کې ځینې ووایي چې د ژوند کړۍ در باندې ډیره تنګه شوه. نه وروره، هیڅکله هم نه. زه تاسو په یوه ډیره ساده مسئله پوهوم چې تاسو به له تیرې زمانې د زولنو نه خلاص کړي. هغه صرف یو لنډ عبارت دی که څوک د سهار او ماښام له ذکرونو سره یو ځای ووایي، الله رب العزت به هغه د ریا نه خلاص کړي. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایی: اتقوا الشرك الاصغر الذي هو اخفى من دبيب النمل. لا اصغر شرکنا چې د یو میګی له حرکت نه هم پټ او پوښله دی ځانونه اوژغوری. هو کې د شرک حرکت په توره شپه کې د تورې تیږې پر مخ د تور میګی له حرکت نه هم پټ او پوښلی دی. چا وپوښتل: ای د الله رسوله، هغه څنګه، یعنی څنګه به له دغه شرک نه خلاصون پیدا کړو؟ له شرک نه د خلاصون لاره د یو عبارت ویل دی، خو دا کم عبارت دی چې له دومره لویې بلاو نه موږ او تاسو خلاصوي؟ وګورئ چې اسلام څومره آسانه دین دی. محمد رسول الله ورته وفرمایل چې هر سهار او ماښام دی له ځان سره ووایا: اللهم انی اعوذ بك من ان اشرک بک شیئا اعلمه واستغفرک لما لا اعلم. ای زما پروردگاره، که زه پوهی او په پوهه کې مې له تا سره شریک جوړ که، نو زه درنه پناه غواړم، او که پناه خبره توګه مې له تا سره شریک جوړ که، نو درنه بخنه غواړم. دا چې د ناخبره شرک په اړه بخنه غواړي، له دینه مقصد څه دی؟ مقصد یې دا دی چې هغه ډیر پټ او پوښلي مسائل دي چې سرګند او ښکاره نه دي، نو څنګه په اړه داسې تشریح ورکړه شوه؟ ای زما ربه، که زه پوهیدم په پوهه کې مې له تا سره شریک جوړ کړی وي، نو درنه پناه غواړم، او که په ناخبره توګه مې له تا سره شریک جوړ کړی وي، نو درنه بخنه غواړم. که دغه دعا هر څوک سهار او ماښام ووایي، نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث په استناد به هغه له اصغر شرک نه، یعنی د ریا نه وژغورل شي. وګورئ قدرمنو اوریدونکو، څومره ساده خبره ده.
سره له دې چې موږ د پټ او پوښلي شرک په اړه د کلکې پاملرنې سپارښتنه کړې وه، خو له دې سره سره ای ورونو په الله قسم خورو چې یوه شیبه اخلاص د تیرو وختونو ټولې ګناهوې له منځه وړي او پټولی شي. راځئ اخلاص وکړئ، په اخلاص باندې د خپلو زړونو درملنه وکړئ، په اخلاص باندې د خپلو زړونو ساتنه وکړئ، په اخلاص باندې د خپلو زړونو پالنه وکړئ، تر څو ستاسو رابطه د الله سره ټینګه شي او رابطه مو له شیطان نه پرې شي. لکه څومره مې چې تاسو له ریا نه وویرولئ، په هماغه اندازه تاسو له وسوسو نه هم ویروم. له ټولو وسوسو را بهر شئ، له الله سره اخلاص وکړئ او په دې برخه کې پوره هڅه او کوشش وکړئ. ډاډه اوسئ چې په څو شیبو اخلاص سره لویې لویې ګناوې بخل کیدای شي. ښایي له تاسو سره دا پوښتنې پیدا شي، آیا زه به مخلص وم او کنه؟ څنګه پوه شم چې زه به مخلص وم او کنه؟ د اخلاص نښې کومې دي؟ څنګه پوه شم چې زه مخلص یم؟ د اخلاص یوه نښه دا ده چې همیشه د ځان په اړه وویریږي، تل الله ته په اخلاص کې ځان ملامت کړي چې الله زه مخلص نه یم، ما ته اخلاص راکړه. که یو څوک له ځان سره ووایي چې زه ښه یم، ټول وضعیت او حالت مې ښه دی، تر اوسه پورې چا هم لکه زما په شان هغه او دغه کار نه دی کړی، ټول ملګري مې ګمراه دي او زه پکې ډیر ښه یم، دغه شان وینا کوونکی دې د ځان په اړه وډار شي، هغه باید پوه شي چې د کبر او لویي له خطر سره مخ دی. هغوی باید په کلکه ځان ته پام وساتي. د اخلاص یوه نښه دا ده چې د همیشه د ځان په اړه وویریږي، تل الله ته په اخلاص کې ځان ملامت کړي. یوه ورځ حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه له ځان سره ژړل. چا ترې وپوښتل ته ولې ژاړې؟ په داسې حال کې چې تا خو په ډیر ښه توګه د الله ربالعزت اطاعت کړی دی، تل لپاره ته د الله د اوامرو او د احکامو پابند وې، د محمد رسول الله د سنتو او د ویناو مطابق دی عمل کړی، نو ته ولې ژاړې؟ حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ورته وفرمایل، د الله د دغه فرمایش په خاطر ژاړم چې الله وایي انما یتقبل الله من المتقین، الله خو یوازې د پرهیزګارانو نظرونه قبلوي، الله رب العزت د هغه چا عملونه قبلوي چې هغه متقیان او پرهیزګاران وي، او زه متقی او پرهیزګار نه یم. حضرت عبدالله ابن عمر داسې وایي، جلیل قدر صحابي دی، زما او ستا حال به څه وي چې آیا المال به هم الله قبلوي او کنه؟ امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه چې هغه ته د جنت زیری هم ورکړی شوی و، هغه وایي کاشکې چې زه د حضرت ابابکر د سینې یو تار وای، کاشکې چې د عمر مور عمر نه وای زیږولی. ولی ځکه چې هغه ویریدو او ځان ته یې اندېښنه وه. آیا ته کله د الله نه ویریدلی؟ د خپلو عملونو په اړه د الله ته رجوع کړې ده؟ دا دې کتلي چې څومره نیک عمل کوي او څومره په فساد، په منکراتو او په فجایو کې اخته یې. نو درنو اورېدونکو، موږ هم باید تل له ریا څخه وډار شو. اخلاص همدغه دی چې تل په لیدو له منځه ځي. اخلاص یعنی په ټول ژوند کې له اخلاص سره مینه او علاقه، تر څو چې له ځان سره ووایې له دې نه ویریږم چې هسې نه زه به مخلص نه وم. چې کله د زړه له تله دغه شان وینا ته ورسېدې، نو ډاډه اوسه چې مخلص یې. خو کله چې اخلاص درنه هیر شو او یو میاشت د اخلاص په اړه فکر ونه که، نو بیا خپل حواس را ټول که، ځکه چې دریا محوطې ته د ننوتو په حال کې. تر څه وخته پورې دی چې خپل ځان ته پام وي، نو ډاډه اوسه چې مخلص یې، ځکه چې د اخلاص یوه نښه هم دا ده چې تل د سړي ځان ته پام وي او تل ځان په دې خبره ملامتوي چې مخلص نه یې. لکه څنګه چې مخکې مې وویل، ځان نه ښودلو ته اخلاص وایي. نو تر هغه وخته پورې چې دا مفهوم دې په ذهن کې پروت وي او د ځان په اړه له دغه مفهوم نه وویرېدې او په اخلاص نه کولو کې له ملامتۍ نه د ځان خلاصولو ته متوجه وي، نو ډاډه اوسه. خو کله چې له دغه مفاهیمو نه لرې شوې، نو بیا پوه شه چې له اخلاص نه لرې شوی. د اخلاص دویمه نښه به هم واورو قدر من اورېدونکو، خود یوې دمې نه وروسته. کایستانه تا بلندی پا اورونو ور گڑیگی دا دل شام پا تنگاندی ستن کے زلمی
خائستانه تا بلندی پا ارون ورگڑیگی دا دل شان پا تنگاندی ستنک تنک ظلمی قدر من اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. د اخلاص دویمه نښه دا ده چې د نورو خلکو په مدحه او ستاینه پسې ونه ګرځي، د خلکو ستاینو ته په خپلو اطاعتونو باندې برتري او ترجیح مه ورکوه. دا چې نور خلک تاسو ستایی ښایي تاسو به ورباندې خوشحاله شئ، خو ته هیڅکله هم داسې مه وایه چې ای الله ته یو داسې کار را پیښ کړې چې خلک پکې زما ستاینه وکړي. داسې مه وایه. که ته د خلکو په ستاینه باندې خوشحالېدلې او دا دې غوښتل چې زه نیک عمل کوم خلک ما وستایي، نو ته مخلص نه یې. دا عمل کله هم تا ته ګټه نه شي درسولی. الله سکه به مسؤول یې، الله به درنه پوښتنه کوي. ډېره بده خو لا دا چې که نورو خلکو ستا ستاینه ونه کړه نو څه به کیږي؟ تر هغه وخته پورې چې ستاسو ستاینه ونه کړي نو له عمله به یې په قهر او غصه وی. نه، هیڅکله هم داسې مه کوئ. ځانونه داسې عادت کړئ چې د خلکو ستایل او نه ستایل درته یو شان وي. تاسو باید له ځانونو سره داسې نیت وکړئ چې اخلاص به یوازې د الله په خاطر کوئ، د خلکو په ستاینه او ملامتی پسې به نه ګرځئ. که خلک د ستاسو ستاینه کوي نیک عملونه به کوئ، او که خلک د ستاسو ستاینه ونه کړي نو بیا به تاسو نیک عملونه نه کوئ. نه، ستاسو عملونه په دې صورت کې د خلکو لپاره کیږي، د الله لپاره نه کیږي. تاسو نیک عملونه کوئ که خلک درته ښه وایي که بد وایي. هغه چا لپاره یې کوئ چې هغه تاسو ویني، هغه سره به ستاسو رابطه ټینګه شي، او د شیطان سره به ستاسو رابطه پریک شي. الله به مو په دنیا او په آخرت کې کامیابه کړي. ځینې خلک دا وایي چې زه نیک عمل نه کوم، خلک را پسې بد وایي. نه، تې د هغه چا لپاره کوه چې تا ویني، تې د هغه چا لپاره کوه چې هغه تا ته اجر درکوي. دوی خو تا ته هیڅ شی هم نشي درکولی. دا ځینې خلکو اوس غوغا جوړه کړې، منافقت او شرارت یې جوړ کړی. په الله قسم که ټوله دنیا هم زما مخالفه شي، زما به دا کار وي. که یو تار وینه هم زما په تن کې وي، زما به دغه کار وي. زه به د الله دین بیانوم، خو د الله په خاطر. بیا هدایت د الله په لاس کې دی. چې څوک یې مني هغه به نیکبخته وي، او که څوک نه مني هغه به بدبخته وي. ځینې خویندې به تاسو لیدلی وي چې کورنۍ او یا ملګري ورسره د حجاب په خاطر جدي غبرګون کوي، نو له همدې امله هغوی د ملامتی احساس کوي، چې دا هم په اخلاص کې د نقص یوه نښه ده. یو شمیر نور بیا داسې هم شته چې پوشی خلک د عبادت او اطاعت په خاطر ستاینه کوي، نو خپل عبادتونه هم زیاتوي او هم یې ښه کوي. په دې توګه که چیرې ستایونکي خلک د هغه له ستاینې لاس واخلي، نو عبادت کوونکی هم له عبادت نه لاس اخلي، ځکه چې هغو عبادت یوازې ستاینې لپاره کوه. څنګه چې ستاینه ختمه شوه، عبادت ورسره هم ختم شو، چې دا هم د اخلاص د نشتون یوه نښه ده. نه د الله لپاره یې کوه که څوک درته ښه وایي او که بد وایي، ځکه چې د اخلاص یوه نښه دا ده چې د نورو خلکو ستاینه او نه ستاینه درته بې تفاوته وي. د خلکو نه ستاینې څخه باید خفا او اندېښمن نشي. محمد بن واسع په دې برخه کې ډېره عجیبه خبره کوي. وایي چې یو چا یې ډېره ستاینه وکړه، خو هغه به ورته ویل هر څه چې غواړې هغه ووایه، خو ستا خبرې به ماته هغه وخت څه په درد ولګېږي چې له لاسونو او پښو څخه مې ونیسي او دوزخ ته مې وغورځوي. اوس خو مې ته ستاینه کوې او کوې، خو هلته چې الله ربالعزت زما لاسونه او پښې ونیسي، جهنم ته مې ګذار کړي، هلته به ستا خبرې ماته څه په درد ولګېږي. ښه نو قدرمنو اورېدونکو، اوس به تاسو ته واضح شوي وي چې د خلکو ستاینه او رټنه څه کولی شي. دریمه نښه د اخلاص دا ده چې ځوانان او خویندې ډېر ورسره مخ کېدلی شي، هغه دا چې د نورو خلکو فساد او ګمراهي د عبادت او اطاعت لوری بدل کړی وي. ته ولې نیک کارونه کوې ځکه فلانی کوي، ته ولې بد کوې مخکې خو نیک کوې ځکه هغه نورو خلکو نیک کار پریښی دی، نو مام پریښی، داسې مه کوه. زه له دغه شان ځوانانو او خویندو څخه یوه پوښتنه کوم. آیا تاسې د الله حکمونه په دې خاطر ترسره کوئ چې نور خلک هم ترسره کوي، او که یې د الله حکمونو ته د پابندي په خاطر یې ترسره کوئ؟ د بیلګې په توګه
کله چې پسرلی راورسیږي نو ډیر ځوانان خویندې او ورونه په چکر او میلو سر شي. په څرګنده توګه په لویو ګناهونو لاس پورې کوي، خو د دوی په منځ کې داسې کسان هم ډیر وي چې تر دې وړاندې به یې په ټینګه د الله ربالعزت عبادت ته غاړه ایښوده، هیڅ سرغړونه به یې نه. خو اوس چې نور خلک د الله په سرغړونه او ګمراهي کې ویني، نو دوی هم د الله له اطاعت او عبادت نه مخ اړوي. همدغه له الله سره د اخلاص د نشتون یو بل دلیل دی. دغه شان خلک ولې داسې کوي؟ هغوی د چا په خاطر د الله عبادت ته غاړه ایښې وه او ولې ترې مخ واړوه؟ که د خدای په خاطر عبادت کوه، نو اوس چې ټولو خلکو ګمراهي ته مخه کړې، له خدای نه لرې شوي، د هغه به څه دنده وي؟ آیا د هغه دنده به همدا وي چې دی هم ورسره ګمراه شي؟ نه، هیڅکله هم نه. قدر منو اوریدونکو، که هغه په رښتیا هم په خپلو مخکینیو عبادتونو کې د الله لپاره مخلص وي، نو دلته به هم خپل مسئولیت ادا کړي، د خلکو په خاطر به له عبادت څخه مخ نه اړوي، بلکې خلک به هم دې ته متوجه کوي چې الله ور یاد کړي او له ګمراهۍ څخه یې راوګرځوي. ډیری داسې ځوانان ورونه او خویندې موږ او تاسو لیدلي چې هغوی د الله رب العزت د عبادت او د طاعت پابندې وي او پابند ول، خو کله چې له ناروا خلکو سره ګډ شول، له مفسدینو سره ناسته او ولاړه شوه، له فاسدو خلکو سره ملګري شوه، نو د هغو په شان دوی فاسد وګرځېدل. آیا تاسو د الله عبادت د دې لپاره کوه چې کله فاسدو سره یوځای شوئ او تاسو خپل عبادت پرېښود؟ ستاسو دنده همدا ده؟ نه، هیڅکله نه ورونو او خویندو. هلته چې تاسو هغو سره کینئ، په مجلس کې کینئ، هغو ته به هم تاسو الله وریادوئ، د الله نه به ویروئ. که بدې کړنې او بد عملونه کوي، تاسو به الله وریادوئ او د الله عذاب نه به یېروئ. هغه خویندې چې د خپلو نورو ملګرو په خاطر خپل حجاب لرې کوي او ځانونه له دې امله بې حجابه کوي چې نورو ملګرو هم حجاب نه دی اغوستی، هغوی هم اخلاص نه لري. نه خورې، ته دې لپاره حجاب مه لرې کوه چې په بازار کې یو څو سرتورې ګرځي چې هغوی نه کوي، زیم نه کوم. یا ستاسو په کور او کلي کې څوک فاسده جامه اغوندي، زیم نه کوم. نه، ته د الله لپاره وکه، دوی به تا د الله د عذاب نه ونه ژغوري. یوازینی شی چې تا د الله ربالعزت د عذاب نه ژغوري، هغه د ستا په خپله عمل ده. راځئ ریا نه ځان خلاص کړئ، زړونو کې اخلاص ته ځای ورکړئ، تر څو ستاسو د زړونو ساتنه او پالنه وشي. چې د زړه ساتنه او پالنه وشوه، الله سره به مو رابطه ټینګه شي، د شیطان نه به مو رابطه پریږ شي، او تل لپاره به تاسو بیا هغه عملونه کوئ چې ستاسو نه به رب العزت راضي وي، او بدو عملونو ته به شا کوئ. او هر څه چې کوئ، ستاسو یوازینی مقصد او یوازینی موخه کې په هغه کې د الله رضا وي، چې الله درنه راضي شه. که ټوله دنیا د خپم وی، بیا پروا نه کوي، ځکه حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چا چې الله خفک او مخلوق خوشاله ک، هم به الله تی خفوي او هم به مخلوق تی خفوي. خو چا که الله خوشاله ک مخلوق خفک، هم به الله تی خوشاله وي او هم به د الله مخلوق تی خوشاله وي. هر څه چې کوئ د خدای لپاره وکړئ، ریا د زړونو نه وباسئ. یوازینی هدف د ستاسو د الله رضا وي، چې رابطه مو د الله سره ټینګه شي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا و زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. خلیل یادی تازکنو سر خندون کی فید آیان دی ستنک تنک زلمی دی خیستان تا دولان دی خیستان تا دولان دی پا ارون ورگڑی گی دا
دل شامی پاتم دام دی ستن کے تنگ کے ظلمی دی خیستان تا دولان دی خیستان تا دولان دی ورزید مرگی غیفتا پخندان خندان روان دی ستنک ظلمی دی خیستان تا بولان دی خیستان تا بولان دی با ارول برگردی گی دن شانی پاتن گام دی ستن کے ظلمی دی خیستان تا بولان دی